د پکتیا ډنډي پټان او د پښتونخوا ترمنځ په ډیورن کرخه د خرلاچی دروازه چیرته چې پرون مازدیګر شاوخوا یو ساعت جګړه وشوه. جګړه تر هغه مهاله تر اوسه ولاړه ده، بیا څه نشته، خو ولې لاره بنده ده، تګ راتګ نه پرې کیږي. دلته عیني شاهدان وایي چې لومړی پاکستانی پوځیانو په ناروغانو ډزې وکړې، وروسته افغان ځواکونه اړ شول چې ځوابي برید پیل کړي. دلته سیمه کې امنیتي ځواکونه له رسنیو سره د خبرو کولو اجازه نه لري، خو تېره ورځ ولایت مقام ویلي و چې پاکستانی ځواکونو پر ناروغانو ډزې وکړې او وروسته افغان ځواکونو هم په ځوابي برید لاس پورې کړ. عیني شاهدان هم ورته خبره کوي او وایي چې لومړی پاکستانی ځواکونو له دروازې پر تېرېدونکو ناروغانو ډزې وکړې او وروسته افغان ځواکونو هم ځوابي برید پیل کړ. اول ډزې یغې خوانه وشو، اول ډزې پاکستانیانو وکړې، د مریضانو په مریضانو باندې وکړې. اول ډزې وکړې، طالبانو ته ویل چې د مریضانو را پرېږدي، هغه ته ویل چې نه کېږي، بس ګېټ یې سکاش کړو، ډزونه یې بند درسره وکړې. مازدیګر ټایم و چې برید خاف شو. دلته ښځې وړکې جلکۍ ده، په د میدانې و کې بېسور وه، ښځې وړکې جلکۍ مو څنګ ته کړل، وشه جنګ روان و. مازدیګر ټایم و د ډیورن کرخې بلې غاړې ته خرلاچی سیمه کې سلګونه ناروغان او باروړونکي موټر بند پاتې دي او معلومه نه ده چې لاره به څه وخت د تګ راتګ لپاره پرانستل کېږي. نو خلکو په منډې کړې ټول، وشه پاتې نه لګېده، مرمۍ ډېرې لوې دي، نو یغ نه ولې موږ خپله موږ ته طالبان وي چې دونه وبتې موږ لوړو کورو ته. موږ افغانیانو موټر ډېر وسار دي او خلک به ډېر وسار وي، نو هغه پاتې موږ ته نشته چې څومره خلک به وسار وي. خرلاچی دروازې ته خلکو ته د ورتګ اجازه نه ورکول کېږي او څیرمه سیمو کې د افغان ځواکونو شمیر زیات شوی دی. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا، ډنډي پټان ولسوالۍ.